خمبر دي كتاب مسلمان الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. زمونك دا وسني مجلس دا خبر موجوده امام مالك رحمه الله تعالى. مونك با دي مجلس مجلسكي دا امام مالك رحمه الله بجوان كيوتسو روحانا ځلانده او ایجابی نقطه او جوانب ورخونو ته اشاره کوي امام مالک رحمه الله که څه هم مشهور امام دی خو د زمونږ سره علاقه کوي ډیر خلک نه پیژنې نو, پی نو د امام مالک رحمه الله کونیات ابو عبد الله دی نوم یې مالک دی د پلار نوم یې انس وو د نیکونو یې هم مالک دی او په امامو در الحجره باندې شورت لري وإمام دار الهجرة أبو عبد الله مالك بن أنس بن مالك ابن أبي عامر الحميري الأصبحي المدني إمام مالك رحمه الله تعالى فأول سديك درنيوي هجري قمري كالك في مدينة كفيدا شويري أو طول عمري في مدينة كتير كريري في مدينة بهر كم تلليري أو فدوهما سديك فيوصل نهوية هجري قمري كالك في مدينة منورة كدش بغت يو كالو في عمر باندي وفات شويري امام مالک رحمه الله د هغه وخت د هغه مو پښان ډیر زیات وسازندلود خو د هغه خصوصي استاد چې د ورن ډیر زده کړې له هغه ربيعه الراي هغه د مدینه مشهور عالم ربيعه الراي دی کله چې امام مالک رحمه الله لمشوم خپل مور ورته لنګوټه پګړی او د ستار په سر باندې کې خو دو او ورته ویل چې لارشه جمعه ته او د ربيعه الراي په حلقه کې کینہ وتعلم من ادبه قبل ان تتعلم من علمه دد ادبنه دد علمنه مخکیز ذکر وکړه نو امام مالک رحمه الله پټیر ما شومطوب کی د علم ذکر کړی ده او سراځو د امام مالک رحمه الله د دې مختصری معرفي ان ورسته د هغه د جوان یوسو مهم او ایجابی او ځلان د وروخان نقطه ته اشاره کړو نو لمرنۍ نقطه هم دغه را چې مختصری اشاره ورته وشي چې امام مالک رحمه الله پټیر ما شومطوب کی د علم ذکر کړی ده امام مالک رحمه الله چکل د یو اشتکالو شو نهغه د هغه وخت مراجعه علوم چا هغه اکثر حدیث واغیو کی خو د نور فنون ډیر نه وو هغه ټول ختم کړ کله چې امام مالک رحمه الله د یو اشتکالو شو و والافاده امام مالک رحمه الله دې درجه ته ورسید چې هغه خلکو ورکړي او هغه په مسند تدریس باندې کینی د استاد په ځای باندې کینی او هغه شاګردان ته درس ورکړي او د دا حدیث درس ورکړي حتى امام مالک رحمه الله فرمایي وي لم اجلس للفتيا حتى شهيله ل70 واذا ماكم عجلانه لكړي تشوفو رسمته او علماء تهغي وخت او علماء دا غوهينه دا ورکړي چته د اهلي چفطو ورقيما فتوا نه دا ورکړي نو د امام مالک رحم الله په ژوند کې د مرني ايجابي نقطه دا غوا دایمه ايجابي نقطه د امام مالک رحم الله په ژوند کې دا و چې امام مالک رحم الله خپل ټول ژوند په علم کې تیر کړی دی متعلم طالبن و معلما و مدرسا امام مالک رحمه الله پخوان کې کوم بل بوختیا نه و نه چیرې په تجارت باندې مصروف شوی و نه چیرې قضا کړې ده نه چیرې کوم اداري مسؤلیت په ورکړې ټول خپل ټول عمر یې په مدینه کې د طالب په صفت باندې تیر کړی دی کله چې عالم ورن جوړ شوی و خپل ټول عمر یې د حدیث درس او تدریس کړی دی دا دي امام مالک رحمه الله درېما ایجابي نقطه ده دریمه اجابی نقطه د امام مالک رحم الله جوان کی هغه داوت امام مالک رحمه الله یو ډیر مهم دی حدیث یو ډیر مهم کتاب تالیف کړی چې هغه په موطأ باندې شهرت لري کله چې صحیح هل نه و تالیف شوی امام شافعی رحمه الله وایي چې اصح کتاب بعد کتاب الله الموطأ دا امام شافعی رحمه الله خدای بخاری او مسلم نه مخکټر شوي زی ذکر خبر کوي نو دا دومره مهم کتاب دی د احاديث او د حقي اثر زمنه کې نور تالیفات هم خود حقي عصر دي او زمانه د احاديث هغه مهم ترين کتاب چې مونږ تر رسیدلې هغه موطاد دي بل کتاب مختند تر رسیدلې یو وخت امام مالک صاحب ته څو کرغه ورته ویل چې موطاد تالف کړی دا نو دا تالیفات خویر شو دیم تالف کړی دیم تالف کړی دیم تالف کړی ستاسو خیال چې دا موطاد تالیف کړ دا دې به کوم خاص ګټه چاته ورسیږي کتابونه خویر شو د حدیث کتابونه امام مالک رحم الله ورته ویل اغه ورته داسي ومبهمه خبرو کوي د خپل ځان تسکي ونه کړه اغه ورته ما كان لله بقيه په دې کتابونو نه کتابونو خویر دي خو په دې کې کوم کتاب لله فیلاوی اغه او پاتیکیږي همدغه دا امام مالک صاحب خپل ځان یې تسکي کړي همون غسګوروشت حقي عصر او زمانه دغه مهم کتابونو نه د اولې صدې د مهمو کتابونو نه کوم کتاب مختار راسته لیدي د اولې صدې یا د دویم صدې د پیل د کتابونو چې موخه تکو مهم کتاب راسته هغه مو تا دی دي د دینه مهم کوم کتاب نور کتابونه شته دی هغه په دې مستوى کتاب نه دی دی موطاف مستوى باندې دریمه ډیره مهمه نقطه چې هغه هر طالب العلم ته په ځین کې کې خودل په کار دی په عمل کول په کار دی هغه دا چې امام مالک رحمه الله داس یو عجيب منهج درلود د دف فتوا په باب کې چې هغه هر عالم ته خپلول په کار دی امام مالک رحمه الله وویل چې وایي لا ادري جنت العالم يا وی ویل چې جنت العالم لا ادري تعالم جنت هغه لا ادري دا د هر مسلې جواب ورکول او خپل ځان د عالم خو دل چې زه په هر څه باندې پویګم په دې باندې هر څه پویګي چې په دنیا کې ځاس عالم نشته چې هغه په هر څه باندې پوي داسې عالم په دنیا کې نشته حرتوک په دې باندې پویږي چې د هر عالم <سؤال> علم محدود دی په یو څه مسایلو باندې به علم لري خو په ډیرو مسایلو باندې به علم نه لري امام مالک رحم الله داس یو مهم اصل وزکر دی امام مالک رحم الله وایي چې جنته العالم لا ادري دا عالم جنته غلا ادري دی کوم مسلې پته نه ورته نو وایي چې لا ادري ما پته نشته په دې کې د امام مالک رحم الله ډیر نادر نادر واقعات هم رانقل کیږي حيث ابن جبيل وایي چې زناستوم امام مالک رحم الله تچا ات تسلیک مسالې راوري او دا ات تسلیک مسلو فختنه ورنوکړه تفوس ورنوکړو امام مالک رحم الله دا ات تسلیک مسلون په دودر شو مسلو کې لا دري ورته چې ماته پته نشته او په کوم مسلو کې جواب ورته ویل یو بل عالم خالد ابن خدا شويه وجزاء امام مالک صاحب ته مې چالوېت مسالې راوري چې امام مالک صاحب نمدغی ته پوز وکړم ته دغی جواب راکړی امام مالک رحم الله ماته په څلور تو مسلو کې صرف د پنځو مسلو جواب راکړ او په پنځو شو مسلو کې بدون تکلف ماته وی چې لا ادري زه پنه فیکم او دا ډیر مهم اصل دی هر عالم تفکر را هر مفتی تفکر را هر طالب العلم تفکر را چې کوم مسلې ورته پته نوي یا ورته پته خو سہی متقید نه وي پاره کې لا ادري او دا کوم عیب نه ده کوم بل خبر نه ده پنځمه روخانه او ځلان د جانب د امام مالک رحم الله پښوان کې هغه د هغه توازو امام مالک رحمه الله دومره لوی عالم او چغیت امام در الهجره وی کیږي د افاقو د دنیا د ګوټ ګوټ نه خلک راتل دی امام مالک رحمه الله نه به زذكړه کوله لوی لوی امامانو علما به ورته راتل د مستر نه د بغداد نه د شام نه د مختلفو کورونو كار... به خوراستان نه خلک راتل اذن به زذكړه کوله د مغرب نه د مختلفو منطقونو به خلک راتل خلديبه وجود امام مالک رحمه الله دومره متوازن انسان او داغه شاګرد دا عبد الله بن وهب وای وای چیوزل دبل شاګرد عبد الرحمن بن القاسم د سر ناس او اغه مصر رايو او امام مالک رحم الله تعالی یو قصه کوي اغه وایي چې د مصر طلاب العلم او خلک وي دافو بویو کی ډیر کمهارت لري امام مالک رحم الله پدې خبره باندې ډیر خوشاله شو چې د بویو کی مهارت لري عالم پداسې خبره باندې خوشاله کیږي اغه ورسره د خډیره خبر د خدو د چانس د کړې دي عبد الرحمن بن القاسم ورته مين کی ابا عبد الله غوښتانه بویو ذکرې دي امام مالک رحم الله پدې تروازو او نفس شکنی بني ورته ویل انا ما اعرفها بو یو خو زف في فینو فویګم دوی څنګه معنی دي نو ته امام الدنيا امام دار الهجره وای چې زف بو یو باندې فویګم د مهم واقعات ذکر کوم هغه په حقیقت کې تقريبا هو واقع دا امام عليك رحمه الله چکل كتاب الموطا تأليف كرد او هغه كي دنیا منتشر شو په غیبه نه خلفاء امراء المؤمنين ورباني خبر شوال. نو يا أبو بجافر المنصور حج تراغي حجاز ته اخو په عراق حجاز تراغي نو دلته په حج موسم کې مالك صاحب سره ملاقات وشو نو مالك ته ویل چې ما خپل هم وسري او دغه وخت علما خلفا او امراء المؤمنین خپل هم علما او غو یوه کتاب لري خو ورته دی موږ ډېر بهترین کتاب لري هغه ویل زما په ذهن کې دا خبره ده چې زه ستاسو کتاب او مختلف ملكون تيوليقم او خلق تيوليقم او مسلمان او عمداء كتاب ري فدي بعمل نور كتابنا بختم وي امام مالک رحم الله و سرہ و نما دغه نو روسه چې کله د غزوې المهدی پاچاو هغه امام مالک صاحب نه همدغه مطالبه وکړه هارون رشید ورن همدغه مطالبه وکړه غوي بالکل دا اسلام متفقلم په کعبه کې راځو مسلمانان ته چې همدغه مسلمانان کتاب دی امام مالک رحم الله و سرہ و نما هغه ورته چې په دې متفق مټول حدیث نه دی راجمه کړي او بل د صحابه علم د حرث د حرث سنن په افاقو په اطرافو کې منتشر شوی دی موږ په با خلقو باندې د پابندۍ نشولې کولی چې سیر په دې سنن او حدیثو باندې به عمل کوي په نورو باندې به نه کوي دا د امام مالک رحم الله په ډیره توازو باندې درلارټ کوي کوست موږ چې تاسو او چانس مليو شي نه خو سمره ورته خوشاله شئ چې دا خو یو چانس دی د نه خو تیلايست فرا کول په کار نیو امام مالک رحم الله ډیر خخه نور خصال هم درلود د ټو پروگرام وقت مختصر زورت معلومات مختصر ایشرکهوم امام مالک رحم الله ایوه داو چې هغه تعظیم و سنه و اجلال هدرلود سنت دیر په وچه تستګه کتل تر دې فوري چې امام مالک رحم الله بکله دا حدیث درس ته کناستو نو پاکی جامع و واچول او خوشبوئی به استعمال کړه او اودس به وکړو بیا به حدیث درس ورکو او همدار اس کله چې حدیث تدریسول هغه حدیث په تدریسول چاغه به غیباندی بدی پوره متقید و وش د صحیح حدیث دی او د عالمنا پرته د بل حدیث به هم نه روایت کاوه هغه نقطه امام مالک رحمه الله په جوان کی داوه چې البعد عن الجدل امام مالك رحمه الله بده بځای مناقشه او جدلونا نه کول خاص کر هغه بدعتان چې ته مناقشه او جدل کوي هغه ست خبر نه مانی هغه صرف مون ګسګور د دې لوی العلماء ابن باس ابن عثمین الفوزان نور العلماء كذي هغير اللي بدعتهم صار كوي تسمع كوي دين سي بيان خلقه تكوي خلقه تش دين سي معلوم شيء خاص عوام شو غيب في ترتبه اللي هو غيب سنة تودا إسلامي دين اتباع كوي ده دا نودا ضرور نداش چې سړی د بدعتانو سره او جګړې وکړي نو مالک رحمه الله به چې الجدل ليس من الدين في شيء جدل د دین بر خنه حتى امام شافعي رحمه الله لو وي وكلا كلا بِدَعْتَنَ وترغل چې مختصر مناظره کو هغه انا على بينه من ديني زف خپل دین کې زست کوم لرم اما انت فشاك تَيُوْ یو شکاکین سانی دِينِكِ خپل دین کې شک دی مناظره اذهب الى شاك مثلك يو شا... قوند شکاکین سنت ولا شفاسین غسره مخاصمت وکړمسره دین په مسائله کې مخاصمت مکوه یو بل مهمه نقطه چې امام مالک رحمه الله ورته اشاره کړې په غیر ذخل خبري ختموم امام مالک رحمه الله فرمایي و كل يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذا القبر صلى الله عليه وسلم. لرسول <applause> الله صلى الله عليه وسلم ما وراه تسوق همدي مع ندي لا غيب أقوالك داس أقوال همشتا، باغيب أخذ وشي عمل في وشي أو دغيب أقوالك داس أقوال همشتا، شغامردود في غوان شي أو دا دي يودير عزيم أو مهيم أسلدي، دي. ديتا ديرت وجوك فمدي فم دي خبر بندي اكتفاكم لبروجرام وقت متسري وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرب العالمين دی دکتور الحاج رور کی چې د ریګټ امام په ژوند باندې وړاندا چवला شیخ خپل خبرو کې یو څو نقطو ته اشاره وکړه د مناظره د اهل بدع والسلام یو بدتی دراغ و دراغه او د استوا باره کې تاسو کو نو اول خو مت ویل و, و زیاتره د الله په کتاب باندې مناظره کوم هغه استاد خو نه د الله کتاب نه ورم بې و تو یو د نبي په سنتو سره مناظره کومه وستا د خلنې ناورم به چې استوااره کی ته خبرو وکړه نو لږه صبر وکړه به و تو یو لوي د الله استوا هغه معلومه د معنی معلومه دا چې هغه صورت معنی غان دي هغه بیان زو سن کوم چې وخ ډیر لګي خو به اخيره کې و تو یو ویله وما اراك الا مبتدعا زما یقین دې چې تبي دتي او به حکومت دې او باسي نو مناظره نه زاندره ساتل دوم د هغه په مناقب کې دادی چې هر هغه حدیث چې هغه امام مالک پکې اکثر هغه داسې اسانید دي چې هغه ته محدثینو سلسله ذهبيه ویل دي تی لای زنجیر د شروع زو زنجیر چې هغه کې مشهور مالک عن نافع ابن عمر رضی الله عنهم جميعا او بل د حدیث صحیح ډیر عالمي دي یو علامه پکې ده چداغي اسناد کې ټول مشهور ائمرا شي چې بګه کې امام مالک رحمته الله عليه دغه ذکر شته او پرې من تقریبا ډیر کم احاديث راغلي دي چې اغه امام احمد روایت کړی دی امام شافعي نه امام شافعي روایت کړی دی امام مالک نه امام مالک روایت کړی دی امام نافع نه امام نافع روایت کړی دی د جرید القدر صحابي عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما نو دا یو مشهور او یو تقوا دار او زاهد انسان او غټ عالم حدیث دې درته طرف ناراحي نو اکثر علما بدی دي چې په دې کې بحث مکووي حتی دغه بلاغات چې هغه پوره اسناد لري نو هغه علما د قبول <سؤال> په درجه کې پیجنل <سؤال> دي الله <سؤال> رب العالمین <سؤال> دې مونږ تاسو لپاره دغه سلف او تابعین ته وفاق راکړي الله رب العالمین زموږ پر لزنه کې دې ایمان او قدر پیدا کړي بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله ما بعد د پیغام ٹی وی ناظرینو نن مور سره مور ګران میلم داکټر عبدالرحمن شاه صاحب دغه صبح مور د عقیده دي په باره کې ډیر اهم سوالونه دي هغه به اور ساو کو نو راځي چې د دې حلقه حلقه شروع کو هغه ول سوال دا دی چې شیخ صاحب د د دین اسلام کې کوم وروګورو د توحید ډیر زیات اهمیت راغلې دي حتی پر نور او اعمال باندې هم توحید مقدم دي نو د دې وجد ساده اولن توحید شې د دا په دي بشریت کې الله پاک انسانان په پا دې باندې مفطور کړي دي په دې باندې پیدا کړي دي دی مخکې دی دین چې انسانان د شرک طرف ته لار شي د گمراهی طرف ته لار شي الله فاق دغه په فطرت کې توحید قران کریم واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم واشهدهم على انفسهم الست بربكم قالوا بلى الله رب العالمين چې انسانان پیدا کول نو هغه د پیدایښ نه د ادم علی السلام د ولینا راويستل او اغیت اخبل توحید وخود او اواغی فدی باندې گواکړه چیتے زموږ توحيد نو فدره توحید باندې الله پاک انسانان پیدا بيا بیا فبل ایت کی الله پاک فطره الله التي فطر الناس عليها دا توحید فطرت ته الله پاک دا مخلوقات فدی باندې پیدا کړي دی لس کالا لس قرنا لس دي ده انسانان پا ده توحيد بانده و ده آدم علیه السلام ده وقتنا ده نوح علیه السلام تر فوري انحراف راغه خلق پا شرك واقع شو الله پاک نوح علیه السلام را, غي را او اغي خبلا دعوة داوة چه ان الله ما لكم من اله غيره هم دارنگا ده دا نوح علیه السلام نروست سمر رسول را سمر انبیاء را غلی دي ده اغي دعوة دا داوة چه ان الله ما لكم من اله غيره تاسو صرف ده الله بندگی وکي استاس د الله نما سيوا بل معبود نشته دي اخري پیغمبر محمد رسول الله, الله, الله صلى الله عليه وسلم چې کلا راولې گل شو نو تقریبا اغه شروع په توحيد باندې وکړو ديار لسکاله په دې کې ولګول او بیا په چې کلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خپل استاذ لې گل امتون او تا نو اغه ته به دا وصيت کو چې تاسو په توحيد باندې شروع کړئ کله چې معاذ رضي الله تعالى عنه هي من تليق نواغيت ویلی شفا اول ما تدعوهم إليه الشهاده ان لا اله الا الله نواغته دعوه ورکو شته توحید باند هم همدارنگ توحید زک فبل شوان مقدم ده چې دا په او تعليم كي اول نه ده دا اول نه واجب ده په مکلف باندې باید سړې شروع توحید باندې کې چې دا اساس دي. حمدارنګه توحید زکه مقدم دی په بل عمل باندې چې په قبر کې اولنې تفوسه توحید کې من ربک استعرب سوق دی است معبود سوق او تا دا چا عبادت کوو حمدارنګه توحید زکه مقدم دی په نور و اعمال باندې چې قیامت په ورځ باندې اعمال او سر... اعمالک محاسبه او مجازات د توحید باندې مبنني دي کې سړی موحد نه وي او هر څومره ځان سړی کوي هر څومره عبادتونه کوي دا ټول چې دی बर्बाद دي دا داغه نه قبول ندي او کي سلام واحد وي او هغه هر څو مرغونهونه کړې وي نو اول خدا دي چې الله رب العالمین په خپل رحمت او فضل سره وبخي او کوي نه بخه نو د خپل گناهونو مطابق به ورته سزا ورکي او بیا به د هغه سي مستقر او مسير شي جنت وی نو دا مختصری او سو فضایل دي توحید او سو جهاتې چې په دې باندې مقدمه واځي حقيقی چې توحید ولی فنور اعمال باندې مقدم دی ځه محترم لک څنګه چې الله رب ال عزت په خپل کتاب مجید کې فرمایي ولله الاسماء الحسنى فدعوه بها د الله رب ال عزت ډېر پاک نمونه او پاک صفات لري چې په کتاب او سنت کې ثابت دي یو مسلمان توبه خاص کر اهل سنت والجماعت دا د دې باره کې د اسماء او صفات کې کم عقیده لري ضروري دي او باید دې کم عقیده ولري جزاک الله خيرن دا خو ډېر مهم تفوس دی زکه چې د الله رب العالمین معرفت او په جندل دا په موږ تاسو باندې فرض او واجب دي او الله رب العالمین به موږ داغه په خیستنو مونږ او په ټول صفاتونو باندې پیژنو په قران کریم کې او په احادیثو کې الله رب العالمین او رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر صفات ذکر کړي دي الله پاک هغه صفات چې دي مختلف صفات دي کفعی صفات دي جزاتی صفات دي نو د مسلمانانو باندې دا فرض دي چې هغه د عقیده وساتي چې هغه صفات الله رب العالمین ځان لا ثابت کړي دی په قران کریم کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا په سنت کې ثابت کړي دي چې دا ثابت کی بغیر د کم مشابهت نه چې د مخلوق سره کوم مشابهت ولا ریزه کړه الله پاک ذات چې د هغه د مخلوق په شان نه دي نو چې کله ذات د مخلوق په شان نه دي همدارنګه صفات او نمونه د مخلوق په شان نه دي الله فاكوي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الله فاكوي جزما فشانا هيت شي نشته زما مسيل نشته الله چ فلا تضربوا لله الامثال سما ده فارا فبندگانو مثالونه ما پیدا کوي هم چ هل تعلم له سميه اي تاسو ته معلومه ده چې الله پاک هم مثله شته دي نه بالکل نشته نو دا اولنی خبره ده چې انسان دا عقیده ولري چکه کوم نومونه یا کوم صفاتونه الله پاک ځان لپاره ثابت کړی دي یا محمد رسول صل الله صلی الله علیه وسلم په سنت کې ثابت کړی دي نو دا ثابته وو د چا سره کوم مشابهت نه راولو ځکه چې الله پاک ذات د مخلوقات او یا د بل څه ذات سره مشابهت نه لري دویمه خبره دا ضروری ده چې انسان هغه صفات چې الله رب العالمین ځان نه نفي کړی وي په قران کریم کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت کې نفي کړی وي چې هغه د نقص هغه د عجز د کمزورتیا د کوتاهی صفاتونه دي چې د مخلوق صفاتونه دي چې مخلوق عاجز دي نو صفات الله د ځان نه دي نو دغه به مونږ نه نفي الله پاک د ځان نه ظلم ولا يظلم ربك احد منبع اللانا الله نه ظلم او دا د دې نه چې الله رب العالمين یو عادل اغه عادل ذات ته نو دی وجنه اغه د ظلم نشي دي منتفي دي همدارنګ الله رب العالمین د ځان نشي دي خوب منتفي کړي دي زکه چې الله رب العالمین قیوم ذات ته الله رب العالمین د ځان نه نسيان منتفي کړي دي زکه چې الله رب العالمین یعالم ذات ته نو سمره هغه صفات چې په قران یا په سنت کې د الله په حق کې راغلي دي او دا غنه منتفي شي دي نو هغه به مونږ منتفک او دا عقیده به ساتو چې الله لره د دې صفات او ذات ثابت ته لکه ظلم تي مونګه نافکاو د دی په مقابل کې دا دا دا. با داغه دفاره هغه د کمال صفت ثابت او هغه د عدل صفت همدارنګه نور درې م خبره دا ضروری ده چې مونږ به د عقیده لرو چې مونږ د الله رب العالمین د نمونو او د صفاتونو کیفیت او ماهیت نشو په جندلې زکه دا زمونګه د عقل نه به هر خبره ده د غیب ده مونږ به دې باندې صرف ایمان لرو زکه یو شی کیفیت هغه وخت یو انسان معلومه ول شي چې هغه شی په خپل استور وګ ویني او الله رب العالمین په دې دنیا کې دا غلي دل نکېږي سترګې دا طاقت نلري چې هوئنی او یا په دې باندې د یو شي کیفیت معلوميږي چې ته دا غشي یو مثیل یو نظیر یو مشابه شی وئنی د الله رب العالمین مثال نشته په دې دنیا کې یا په دې باندې د یو شي کیفیت او ماهیت معلوميږي چې یو صحیح خبر تاسو ته ملاوي شي دغه باره کې چیر د دې شي کیفیت او ماهیت دسیږي او په دې کې صحیح خبر نشته ده نو دیوه جناب مونږه د عقیده ساتو چې مونږه د الله پاک نمونه او خیسته صفاتونه ثابتو مخلوق سره مشابهت نه ورکو او نه داغي کیفیت مختملوم دي داغي کیفیت به الله پاک تصفارو شیخ صاحب د الله د نبی صلی الله علیه و سلم ډیر خیسته ملګری ور ډیر جانثار ملګری و چې صحابه کرام او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره د ایمان په حالت کې ملاقات شو او د ایمان په حالت کې هغه فاطمی او صحابه کرام ورتهول کې د هغه په باره کې یو مسلمان ته څا کیده په کارونه او بیا خاص کر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ال بیت ال بیت جوړتواي چې د نبی کریم صلی الله علیهم کورنۍ و د هغه په باره کې یو مسلمان ته څا کیده لرل پکار دي یقینا الله رب العالمین زموږ ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا نا ډېر نیک ملګری ور کړیو ا چیاغه صحابه کرام دی یو الله پاک اغه له ډیر لوی مقام ورکوښی دی هغه مقام ته بالکل څوک نشره سي دا غي نرسته تازه چي هغه دی الله در رسول د دین د نصرت لپاره خپل ځان قرباني کړي او خپل مالی قرباني کړي او خپل وخت قرباني کړي د دې وجنه الله رب العالمین په قران کې د اغه تسکیه کړي د اغه ډیر فضایل او صفات بیان کړي دي او اغه سره د جنت وعده هم کړي دی او مونږ تاسو ته امر کړی دی چې مونږ دا لار او په نقش قدم باندې لاړ شو الله پاک په قران کریم کې د صحابه او والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه الله پاک دا غی خلق او غيد د الله ناراضی دی او هر هغه څوک چې دا نقش قدم باندې ځین الله هم راضي یو څه مسله ډېری مهمه دي د صحابه په حق کې چې باید مسلمان خپل علم په هغه باندې راولي اول مسله دا چې صحابه کرام د الله رب العالمین دوی ته ډېر لوی مقام ورکړي او د دې وجنه چې هغه دی د الله رب العالمین دین امه ته نقل کړي دي او چون کې د غدین ترنن ورځې پوري محفوظ دي نو دا دغه صحابه کرامو اغه جهود او اغه کوششونه وو چې د نبی علی سلام د خلین د غدین کاملا راخستې او پوري رسوله دي روسته چې دغه ونکم خلک راغلي دي نو دی وجنا الله رب العالمین دی دا ل دالو مقام ور کړی دي نو دی وجنا صحابه کرامو کما مرتبه او منزله چې د پا نور و خلق باندې اوچته ده د عبد الله بن مبارک رحمه الله نه یو چاته پوسو کو وی چې معاویه رزان هو غوری کی عمر بن عبد العزيز رحمه الله نو هغه ورته ویلی چې د معاویه رزان هو په پوسه کې چې کوم غرد او غبار نه نوتې دي رسول الله صلی الله علیه و سلم په صحبته یې هغه د عمر بن عبد العزيز په تسلی وختاله د عبادتنه په احترام مسلمان د یو بل ورده دوی هر یو د بل غم خور دي द्विमालविनयजत दिहाराप शरीयत् शरवाई कीरू अहवात्मिना ह دردی